السلام علیکم. پرون یو ویډیو کلیپ مې وکتو، زما اول دا شک و چې کیدی شي دا چا د ایډیټ کړی وي، خو بیا مې دوه درې پیرې وکتو نو هغه اوریجنل کلیپ و او هغه و زموږ د محترم ډي جی آی ایس پی آر صاحب چې کوم کې هغه ویلي و چې د وسایلو دا پښتانه ذکر کوي نو دا دوی ته څه په جهیز کې نه دی میلاو شوی. دا ډېر ماته خو غیر مناسبه خبره ښکاره شوه، ځکه چې د پښتنو وسایلو باندې لوټ مار شروع دی او هغوی به دې لپاره اواز هم نه چوتوي، نو څه به کوي؟ د تیر 15 کاله د ریاست پالیسۍ په وجه چې ډیکټیټرانو د ډالرو د پاره جنگونه کړي دي په دې علاقه کې، کله د جهاد په نوم باندې، کله د وار آن ټیرر په نوم باندې، او هغې کې د ټول نه سیوا نقصان چې دی د پښتنو شوي، د پښتنو علاقې تباه شوي، کورونه یې تباه شوي، هغوی نقل مکاني کړې ده، د هغوی فصلونه تباه شوي، کاروبارونه یې تباه شوي، نو هغوی آلریډي په مشکلاتو کې دي. او څومره چې د دې نه باوجود ډي جی آی ایس پی آر صاحب داسې خبره وکړي چې دا وسایل دوی ته څه په جهیز کې نه دي میلاو شوي، نو د دې نه د پښتنو ګیلې نورې سیوا شي او د ادارو خلاف کم اظهار چې کوي د خفګان هغې کې اضافه وشي. د خدای دپاره داسې بیاناتو نه ګریز کوئ، ځکه چې پښتانه آلریډي په مشکلاتو کې دي او اوس د هغوی په وسایلو باندې داسې قوتونه قابض دي چې هغوی ته هېڅ نه میلاویږي. ډي جی آی ایس پی آر صاحب به د تاریخ نه خو یقینا خبر به وي، ځکه چې دومره په غټ عهده دی. د پښتنو تاریخ دی 15,000 کاله زوړ او 15,000 کاله زوړ دا پښتانه په دې خپلو علاقو باندې دي، خو 77 سال مخکې پاکستان د پښتنو په علاقو جوړ شوی دی، نو موږ ته پاکستان په جهیز کې میلاو شوی دی. او په 18وي ترمیم کې بیا دا دي چې د هرې صوبې وسایل به اول د هغې صوبې په عوامو په صوبه لګي، د هغې نه پس به بیا ځي، خو زموږ د معدنیاتو وسایل هېڅ پته نه لګي چې په کم طرف ځي. بیا بدقسمتي دا ده، دا ټول خلک دا ګیلم کوي چې کوم ځای معدنیات راوځي هلته دهشتګردي شروع شي، بیا د هغې د ختمولو دپاره سیکیورټي فورسز کوششونه شروع کړي. ښه خبره ده چې دهشتګردي ختمه شي، خو دا په هغې علاقو کې وي چې کوم ځای کې وسایل او بیا د هغې وسایلو نه پښتانه خبر نشي چې دا وسایل چېرته لاړ شي. نو که پښتانه د خپل وسایلو د منصفانه تقسیم خبره کوي، نو هغې له داسې جواب نه دی ورکول پکار چې دا هغوی ته څه په جهیز کې نه دي میلاو شوي. ستاسو څه خیال دی؟ ستاسو د دې خبرې سره اتفاق دی که نه؟ کمنټ وکړئ، لایک یې کړئ، شیر یې کړئ او سوچ پې وکړئ، په سوچ کې څه ګناه نشته.